اما اوریدا یو ملګری ولاړ دی مشی منصور اقبال خانه اقبال خانه چکسا دای مشی منصور امام ملګری دا ډیر غریب دا خو جذباست اور سرا مروت تا مخلص تا پښتون دا ملک صاحب تا ته د مقابله سانه و ته ما دا یو ملګری په خپل ټول مال او دولت واخله دا چلور رجی دي تا سره